Assalamu alaikum. Welcome to Ijaz Medical Education. For previous lecture के मुंगा study करियो bilirubin and types of bilirubin. नन चीज़ हम कम lecture दे पदी कि बमुंग पर detail सरा study को synthesis of bilirubin. यानी bilirubin मुंग सरा संग जुड़ी की. Source of bilirubin मतलब bilirubin मुंग सरा दसन जुड़ी की and site of synthesis of bilirubin. और bilirubin मुंग सरा पर कम ज़्यादा जुड़ी की. और दाबो हम discuss को چې د RBC د بریک ډاون نه کله چې زمون په باډي کې د RBC بریک ډاون کیږي دا غي نه څنګه طریقې سره زمون سره بلروبین جوړیږي هغه کې کم کم سټیپس دي او پای کې کم کم انزایم انوالوز دي نو موږ په سٹارټ والو موږ ملک شانت کې ډیسکس کو بلروبین موږ سره یو ویسٹ پروډکټ دی څه شی دی موږ سره یو ویسٹ پروډکټ دی ټیک شو دا کله جوړیږي کله چې موږ سره د هیم کیټابولیزم کیږي سو دا زموږ سره سره اینڈ product of heme catabolism catabolism मतलब दे break down कल चीज हम सर दे heme break down कीगी नमु सर से जुड़ीगी bilirubin जुड़ीगी उस जमु सर heme चरता मौजूद दे नो heme जमु सर present फीचर था पे heme containing protein की heme containing protein मु सर कम दी example hemoglobin मु सर से दे hemoglobin मु सर यो heme containing protein दे ठीक शो دغه شانت مایوګلوبین زموږ سره هم یو هیم کنټینینګ پروتین دی سایټوکروم هم موږ سره څه دی یو هیم کنټینینګ پروتینز دی په دې پروتین کې موږ سره څه موجود وي په دې پروتینز کې موږ سره موجود وي هیم دې کې څه موجود وي هیم د دې څه وي یو پارت وي دا هیم کنټینینګ پروتین دی لکه کوم د هیموګلوبین خبره وکړو هیموګلوبین کې دوه پارټس دي یو پکې موږ سره هیم پارت وي یو پکې موږ سره ګلوبین پارت وي نو هیم په دې پروتینز کې موجود وي کله چې د هیم څه کیږي زموږ سره بریک ډاون کیږي نو زموږ سره څه جوړیږي بلروبین چې کله د هیم بریک ډاون وشي نو دا غي اینڈ پروډکټ موږ سره سوي دا غي اینڈ پروډکټ وي موږ سره بلروبین نو بلروبین زموږ سره سره اینڈ پروډکټ اف هیم او کله چې زموږ سره د هیم کنټینینګ پروتینز بریک ډاون کیږي نو په هیم کنټینینګ پروتین کې موږ سره د هیم فردر چې د هیم بریک ډاون وشي موږ سره جوړ شي بلروبین اوس موږ وایو چې بلروبین موږ سره جوړیږي چرته نو موږ ویل چې بلروبین موږ سره جوړیږي د بریک ډاون اف هیم کله چې د هیم کیټابولیزم کیږي کله چې د هیم بریک ډاون کیږي نو هیم بریک ډاون مینلی موږ سره کیږي چرته کیږي موږ سره پسپلین کې پسپلین کې موږ سره د هیم بریک ډاون کیږي بل موږ سره چرته کیږي په لیور کې موږ سره د هیم بریک ډاون کیږي او بل موږ سره کیږي په بون میرو کې ټیک شو نو چې په سپلین لیور اینڈ بون میرو کې د هیم کیټابولیزم کیږي نو د هیم د کیټابولیزم نه موږ سره څه جوړیږي بلروبین نو موږ داسې ویلی شو چې په سپلین لیور اینڈ بون میرو کې موږ سره څه کیږي سینتھسس اف بلروبین څه جوړیږي زموږ سره بلروبین جوړیږي په بون میرو لیور اینڈ سپلین کې هو زیات تر زموږ په باډي کې په ډیلی بیسس باندې زموږ په باډي کې څه جوړیږي د بلروبین پروډکشن کیږي په یو نارمل انډیویډوال کې د 270 نه واخله د 350 ملي ګرام پر ډے څه کیږي موږ سره بلروبین پروډکشن کیږي ټیک شو اوسو 70 نه والا 70 to 80% bilirubin production kigi bilirubin is produced 70 to 80% bilirubin is produced from the breakdown of RBC daily basis باندې موږ سره سونه کیږي 270 نه والا 350 ملي ګرام پر ډے خو پدې کې 70 to 80% بلروبین د RBC د بریک ډاون د وجنه جوړیږي ټیک شو ځکه چې په RBC کې موږ سره څه دی هیموګلوبین دی HB زموږ سره سوي پریزنٹ انسایډ د RBC نو ردی خبره مطلب دا شو چې 70 to 80% بلروبین موږ سره جوړیږي د سنه from the breakdown of hemoglobin so na hemoglobin
د بریک ډاون د وجنا 70 to 80% بلروبین موږ سره سکیږي جوړیږي. نو کوم خبره وسکو ټیک شو ځکه د هیموګلوبین د بریک ډاون نه جوړیږي چې په هیموګلوبین کې موږ سره سدي هیم ده. نو د هیم کټابولیزم چې کله کیږي نو د هیم د کټابولیزم د هیم د بریک ډاون نه موږ سره جوړیږي د هیم د بریک ډاون نه موږ سره جوړیږي بلروبین. نو زموږ په باډي کې چې څونه ډیلی بیسس پر بلروبین جوړیږي پاره کې 70 to 80% د آر بي سي د بریک ډاون د وجنه جوړیږي. ځکه جوړیږي چې په آر بي سي کې موږ سره د نسه موجود دي هیموګلوبین موجود دی او هیموګلوبین موږ سره سره هیم کنټینینګ پروتینز دي. نو چې د هیموګلوبین بریک ډاون کیږي نو پای کې موږ سره سره هیم موجود دی. نو فردر به د هیم کټابولیزم کیږي او چې د هیم کټابولیزم کیږي نو موږ سره به څه جوړیږي موږ سره به جوړیږي بلروبین. اوس نارملی زموږ په باډي کې د آر بي سي بریک ډاون ولې کیږي؟ د آر بي سي بریک ډاون ځکه کیږي چې آر بي سي خپل یو لایف سپین دی څومره 120 ډیز. کله چې دا لایف سپین د دې آر بي سي پوره شي نو بیا د دې بریک ډاون چرته کیږي موږ سره په سپلین کې د دې څه وشي بریک ډاون وشي. ټیک شو ځکه چې کوم میچور آر بي سي د میچور آر بي سي فنکشن دا دی چې دا اکسیجن ترانسپورت کوي خو په آر بي سي کې دا ابیلیټي ده چې دا سکویز کېدی شي د دې ممبرین کې الاسټیسيټي وي دا د نیروس سرکولیټری پوینټ نه څه کېدی شي پاس کېدی شي او زموږ باډي ټیشوز ته اکسیجن ترانسپورت کوي. خو د ټایم تیریدو سره د آر بي سي په دې ممبرین کې چلو شي لکه فار ایگزامپل دا آر بي سي ده. ټیک شو د دې په دې ممبرین کې څه وشي ډیمیجز وشي. ټیک شو چې دا ممبرین ډیمیج شي نو دا آر بي سي خپل ممبرین نشي ریپیر کولی. ولی نشي ریپیر کولی؟ که موږ د نور سیل خبره وکړو نو نور سیلونه خپل ممبرین ریپیر کولی شي ځکه چې د ممبرین د ریپیر کولو دپاره د څه ضرورت وي د پروټینو ضرورت وي پروټینز. ټیک شو او چې کله ته پروټینز جوړی نو ته به مینلی دوه پروسس کې یو ته موږ وایو ټرانسکرپشن and بل دی موږ سره ټرانسلیشن. په دې دوه پروسس موږ سره څه جوړیږي زموږ سره جوړیږي پروټینز. خو د دې پروسسز دپاره لازمي څه شوي زموږ سره ډي ان اے ځکه چې په ډي ان اے کې څه وي موږ سره جینز. ټیک ده په آر بي سي کې موږ سره نیوکلیس نشته چې په آر بي سي کې نیوکلیس نشته مطلب الته جینیټک مټیریل نشته مطلب ډي ان اے نشته. چې ډي ان اے نشته نو نه به ټرانسکرپشن کیږي نه به ټرانسلیشن کیږي نو پروټینز به په میچور آر بي سي کې موږ سره نه جوړیږي. چې پروټینز نه جوړیږي نو آر بي سي خپل ممبرین نشي ریپیر کولی. چې نشي ریپیر کولی نو د دې ډیمیجز د وجه نه د آر بي سي د ممبرین چې کومه الاسټیسيټي ده کومه پلاستیسيټي ده هغه ایبیلیټي شي ختم شي او چې ختم شي چې کله بلډ د سپلین نه پاس کیږي نو په سپلین کې زموږ سره ویری نیرو سرکولیټری پوینټ دی دا هلته سټک شي دا هلته اونخلي چې کله هلته اونخلي نو کوم نیبرینګ مایکروپیجز چې دي هغه داسې کی انګلف کی پیګوسایټ کی او چې کله پیګوسایټ کی نو بیا انسایډ د مایکروپیج موږ سره څه کیږي د آر بي سي بریک ډاون کیږي. نو اوس به موږ سټډي کوو چې انسایډ د مایکروپیج د آر بي سي بریک ډاون څنګه کیږي. په دې کې موږ سره کم سټیپس دي په دې کې موږ سره کم انزایمز دي د دې نه په کومه طریقه باندې زموږ سره بلروبین جوړیږي او هغه بلروبین بیا موږ سره چرته ځي. نو آر بي سي موږ سره څه دی آر بي سي موږ سره یو سیل دی. ټیک شو خو یو خبره یاد ساتئ چې په نارمل کنډیشن کې به د آر بي سي بریک ډاون انسایډ دی مایکروفیج کیږي. مایکروفیج د مایکروفیج انسایډ به کیږي د آر بي سي بریک ډاون. د دې وجې نه دې ته موږ څه ایکسټرا واسکولر هیمولیسیس د دې وجې نه دې ته موږ څه ایکسټرا واسکولر هیمولیسیس ځکه چې دا د مایکروفیج دننه کیږي دا بریک ډاون د آر بي سي. ټیک شو نو آر بي سي موږ سره څه شی دی آر بي سي موږ سره یو سیل دی او په دې کې کم مین کم کمپوننټ کېدی شي نو چې سیل دی نو په دې کې به زموږ سره څه وي آر بي سي کې به زموږ سره وي مینلی آر بي سي کې موږ سره څه دي آر بي سي کې موږ سره دي ممبرین. آر بي سي کې موږ سره ممبرین شته کنه یو موږ سره ممبرین دی. بیا په دې کې موږ سره سایټوسولیک پروټینز دي سایټوپلازمیک پروټین دي لکه سټرکچرل پروټینز دي. د دې سره سره موږ سره څه دي په دې کې انزایمز دي پلس مختلف قسم انزایمز دي په آر بي سي کې او کوم چې مین کمپوننټ دی کوم چې د ټولو نه سیوا دی په آر بي سي کې هغه دی زموږ سره هیموګلوبین دا پکې د ټولو نه سیوا دی. ټیک شو
نو چې کله ار بي سي مایکروفیج ار بي سي سکی انګلف کی فیګوسایټ کی فیګوسایټوسس وشي دا غینه پس بریک ډاون سٹارټ شي چې بریک ډاون سٹارټ شي نو چې د ار بي سي بریک ډاون وشي نو دا درې مین کمپوننټس موږ لراکي ٹھیک شو اوس به موږ ورو چې د ممبرین نه فردر څه جوړیږي چې د ممبرین بریک ډاون کیږي نو ممبرین موږ سره مینلی د څه نه جوړوي ممبرین جوړوي د پروټینز نه اینڈ لیپټز نه ٹھیک شو په دې نه موږ سره ممبرین جوړوي نو چې کله د ممبرین بریک ډاون وشي نو موږ سره به څه جوړ شي پروټینز اینڈ لیپټس اوس د پروټین مانومر سره د پروټین مانومر دی مطلب پروټین د څه نه جوړلې پروټین جوړلې د امینو ایسډ نه جوړلې ټیک شو نو چې کله د پروټین بریک ډاون وشي نو دینه به څه جوړ شي امینو ایسډ دا امینو ایسډ به د مایکروفیج نه چرته لاړ شي سرکولیشن ته ټیک شو بلډ ته بلاړ شي او چې سرکولیشن ته لاړ شي نو زمونږ په باډي کې څه کېږي پروټین سنتھسس کېږي نو دا امینو ایسډ به په پروټین سنتھسس کې څه کېږي یوز شي یوزډ ان پروټین سنتھسس دا به په پروټین سنتھسس کې شي واپس یوز شي دغه شان کوم خبره وکړو نو چې کله د لیپټ بریک ډاون وشي نو لیپټ به څه ته کنورټ شي پی ټي ایسډ ته پی ټي ایسډ به چرته لاړ شي پی ټي ایسډ به هم لاړ شي سرکولیشن ته ټیک شو سرکولیشن ته به لاړ شي او چې سرکولیشن ته لاړ شي ردی به واپس کیږي ری یوز بکیږي زموږ سره د پی ټي ایسډ به زموږ سره ری یوز کیږي دا خبره شو د ممبرین چې کله ممبرین بریک ډاون شي اوس موږ وایو سټرکچرل پروټین یا کم پروټین دي زموږ سره په ار بي سي کې او کم انزایم دي نو کوم موږ د دې اگزامپل واخلو د پروټینزو د پروټین اگزامپل کم چې کامن دي لکه انکایرین زموږ سره څه دی یو پروټین دی چې دا په ار بي سي کې موجود وي سټرکچرل پروټین دی د سره زموږ سره سپیکټرینم یو پروټین دی چې دا زموږ سره په ار بي سي کې موجود وي کامن اگزامپل دي دغه شان کوم د انزایمز اگزامپل واخلو د انزایم لکه جی 6 پی ډي ګلوکوز 6 فاسفیټ ډي هایډروجنیز دا یو کامن انزایم دی بلې انزایم پکې د زموږ سره پایرویټ کاینیز دا هم زموږ سره یو کامن انزایم دی په ار بي سي کې نو دا هم موږ سره څه دي پروټینز دي نو چې کله د دې بریک ډاون وشي ټیک شو چې بریک ډاون وشي نو پروټین د څه نه جوړوي د امینو ایسډ نو دا به څه ته کنورټ شي امینو ایسډ ته به کنورټ شي او امینو ایسډ به واپس چېرته لاړ شي سرکولیشن ته او دا به واپس زموږ سره شي reuse شي and the synthesis of proteins په پروټین په سنتھسس کې به واپس دا زموږ سره شي reuse شي ټیک شو اوس چې کوم مین کمپوننت دی هغه زموږ سره هیموګلوبین او په یو سنگل ار بي سي کې زموږ سره موجود وي 300 ملین ایچ بی مالیکول ټیک شو 300 ملین ایچ بی مالیکول او د دې سایټوپلازم 33% د څه نه ډک وي د ایچ بی مالیکول نه ډک وي ټیک شو نو په ار بي سي کې موږ سره د ټول نه سیوا څه وي ایچ بی ځکه چې 90% ډرای ویټ د ار بي سي د چا د وجې نه دی د ډرای ویټ د چا د وجې نه دی د هیموګلوبین د وجې نه دی ټیک شو نو په هیموګلوبین کې چې کله د بریک ډاون کېږي نو په هیموګلوبین کې موږ سره مینلی دوه پارټس دي یو ته موږ وایو هیم پارټ بل دی زموږ سره ګلوبین پارټ ټیک شو او زموږ سره ګلوبین پارټ د څه نه جوړ دی ګلوبین پارټ کې زموږ سره 4 پولیپپټاید چینز دي 4 پولیپپټاید چین دي ټیک شو په دې کې دوه الفا چین دي مې زه د ایچ بی ای خبر کوم 4 پولیپپټاید چین دي په دې کې دوه الفا چین دي and دوه بیٹا چین دي ټیک شو د ایچ بی ای خبره کوم صحیح شو نو دا هم پروټین دي نو دا به هم امینو ایسډ ته شي کنورټ شي چې کله د دې بریک ډاون وشي صحیح شو او دا به واپس سرکولیشن ته لاړ شي او ری یوز بشي نو زموږ سره چې کوم مین پارټ دی هغه دی هیم پارټ ځکه چې د دې نه موږ سره څه جوړیږي بلروبین جوړیږي ټیک شو نو په هیم باندې به یو انزایم اکشن وکړي او دا هغه انزایم نوم دی موږ سره هغه انزایم ته څه وایي د هغې انزایم نوم دی هیم اکسیجنیز
ټیک شو خو د دې لپاره به زموږ سره ریکوایرډ څه وي د دې لپاره به ریکوایرډ وي اکسیجن ټیک شو by the action of heme oxygenase in the presence of oxygens heme is converted into biliverdin by the process of کوم process به وشي oxidation by the process of oxidation biliverdin ته به convert شي خو په دې ریاکشن کې په دې پروسس کې به زموږ سره ریلیز شي څه کاربن مونوکساید او بل به زموږ سره ریلیز شي آیرن ټیک شو ځکه چې آیرن سنټرل element دی د هیم نو by the action of heme oxygenase in the presence of oxygen heme is converted into biliverdin by the process of oxidation biliverdin موږ سره څه دی دا زموږ سره یو green pigment دی green pigment دی ټیک شو اوس با biliverdin زموږ سره کنورټ شي څه ته دا به کنورټ شي bilirubin ته bilirubin ته به کنورټ شي خو دلته به یو انزایم انوولوز وي او دا انزایم نوم دی زموږ سره biliverdin reductase دا انزایم به دلته زموږ سره څه وي انوولوز وي نو biliverdin به کنورټ شي bilirubin ته by the process of reduction ټیک شو reduction نو bilirubin زموږ سره څه دی end product of heme catabolism د هیم کټابولیزم وشو زموږ سره څه جوړ شو bilirubin دوه پروسس مین وشو اکسیډیشن وشو اند ریډکشن وشو هیم اکسیجنیز انزایم انوولو دی دلته اند biliverdin reductase انزایم انوولو دی څه شی جوړ شو زموږ سره کاربن مونوکساید اند آیرن چونکه پری آیرن موږ سره ټاکسیک دی نو دا به بایند شي د یو پروټین سره هغه پروټین ته موږ وایو اپوپیرټین ټیک شو چې دا د سره بایند شي دا به څه جوړ کی پیرټین او پیرټین زموږ سره سټوریج فارم اف آیرن دی دا زموږ سره ټاکسیک دی خو په دې فارم کې دا ټاکسیک نه وي او کله چې ډیر زیات پیرټین جوړ شي دا غي نه موږ سره جوړیږي پولیمر پیرټین ته بیا موږ وایو هیموسیډرین ټیک شو او یا د ټرانسپیرنٹ سره بایند شي د آیرن چرته لاړ شي بون میرو ته اول ته موږ سره کیږي یوز کیږي ټیک شو نو بل اخیره کې موږ سره جوړ شو اخیره کې موږ سره جوړ شو end product bilirubin نو دا د ار بي سي نه موږ سره جوړ شو bilirubin جوړ شو دا bilirubin په دې کنډیشن کې end direct دلته چې کوم bilirubin جوړ شي غو موږ سره سی وی end direct bilirubin مطلب unconjugated bilirubin دی دا زموږ سره ټیک شو نو دا دیزی نه چرته لاړ شي د مایکروپیج نه دا لاړ شي سرکولیشن ته او چې سرکولیشن ته کله دا راشي نو دا انډایرکټ دی ټاکسیک هم دی دا د بلډ ویسل نه لیک اوټ کېدی شي د جاینټس ډیولپ کېدی شي کډنی ډیمیج کېدی شي بلډ برین بیریر کراس کولی شي د دې د وجې نه د سره بایند شي یو پروټین البیومن هغه دا ټرانسپورټ کی شرطه لیور ته التر د کنجوګیشن وشي مطلب دا چې انډایرکټ bilirubin کنورټ شي ډایرکټ bilirubin ته او بیا د بایل په ذریعہ سمال انټسټاین ته لاړ شي په سمال انټسټاین کې سټرکوبلین یوروبلین ته کنورټ شي او بیا د باډي نه ایکسکریټ اوټ شي نو دا و زموږ نن لیکچر چې په دې کې موږ په ډیټیل سره ډسکس کړ سینتھسس اف bilirubin زموږ چې کوم نیکسٹ لیکچر دی هغه کې موږ سټډي کوو چې bilirubin څنګه ټرانسپورټ کیږي لیور ته په لیور کې بیا د کنجوګیشن څنګه کیږي کوم انزایمز الته انوولوز دي بیا دا غینه دا بایل ته څنګه زی او بایل په ذریعہ باندې سمال انټسټاین ته چلاړ شي بیا د سټرکوبلین ان یوروبلینوجن ته څنګه کنورټ کیږي